یو د عصري علوم طالب کی په عصري کې هم یو ډاکټر کی یو انجینر کی یو د یو بل مسلک لپاره ترڅو په هر کور د هر کور څخه د وحدت نره راپورته سي ترڅو د هر کور څخه د یووالي نره راپورته سي او هغه کار هغه د دشمن هڅې چې کړي دي هغه ټولې په اوبو باندې لاهو کړو دا خپل ترمنځ تفرقه خپل ترمنځ بدنیتۍ یو پر بل باندې بې اعتمادي یو د بل مخه نیونه یو د بل په وړاندې اعتراضات وړاندې کول دا ذهنیت نور باید ترک سي چې نن موږ او تاسې باید دا خپل معدن استخراج کړو او د دې ملت په ګټه د دې ملت د خدمت دپاره یوه کار او کار ورڅخه واخلو دا استخراج اوس هم که هر ځای کېږي تاسې وګورئ چې موږ خارجي انجینرانو ته ضرورت لرو چې هغوی راشي او په دې استخراج کې زموږ سره برخه واخلي او کار وکړي او په مسلکي لحاظ باندې دا چاره ترسره کړي د هوایي قوت په پیاوړتیا او پرمختګ کې هم موږ تاسې خپلو ځوانانو ته ضرورت لرو تر څو وکړای شو چې په دې برخه کې د هر هیواد او هر چا د احتیاج څخه راووزو زموږ او ستاسې په مقابل کې د افغانستان او زموږ او ستاسې د دین او وطن دښمنانو دومره زیات کوشش کړی دی دومره زیاتې هڅې یې کړي دي دومره زیات امکانات یې په کار اچولي دي چې څنګه موږ او تاسې یو پر بل باندې بې اعتماده کي یو پر بل بې باوري رامنځته کي زموږ استاذ په منځ کې او تر ډېره حده په تېرو لسیزو کې په دې باندې توانېدلي هم وه نن به موږ او تاسې کار کوو کوشش وکړو چې په هره برخه کې یو محصل وي د دیني علومو طالب وي د عصري علومو طالب وي دا باید اوژه په اوژه ودرېږي نو الله جل جلاله دي د افغانستان و اولس ته و ټولو مشرانو ته دا توفیق ورکړي چې په دې برخه کې کار وکړي نوی نسل په داسې یو فضا کې وروزي چې هغه تېر څه ټول هیر سي او د افغانستان په نوي پرمختګ کې بیا دوی په ښه مېړانه باندې هر اړخیزه هڅه وکړي محترمو ځوانانو دا ملت یو ځورېدلی کړېدلی او ټکول سوی ملت دی دې ملت 50 کاله هغه تکالیف تیر کړي دي هغه زحمتونه او هغه ستړیاوې یې برداشت کړي دي چې د تصور څخه لوړې دي د دوی اقتصاد له منځه وړل سوی دی د دوی نظامي ځواک د منځه وړل سوی دی سړکونه یې کنډو کفر او خراب سوي دي علمي بنسټونه یې کمزوري سوي دي دا یو حساس وخت او یو حساس پړاو دی چې موږ او تاسې به خصوصا دا ځوانان به د تیرو 50 کلونو شاتګ په دنیوي لحاظ دا به جبرانوي او کوشش به کوي چې دغه مزل چې نورو زموږ څخه اخیستی وو او نه پرېښولو چې دا 50 کاله موږ پرمختګ وکړو او د نورې دنیا په شان مخته لاړ شو دا مزل باید اوس موږ او تاسې په ډېر لنډ وخت کې ترسره کړو او کوشش وکړو چې په ډېر لنډ وخت کې موږ هغه ځای ته ورسېږو چې کوم هیوادونه په 50 کاله کې مخته تللي دي موږ او تاسې باید په 10 کاله کې هغه پرمختګ ولرو او دا ممکن ده او شونې ده
دا ستاسو په همت ستاسو په زړورتیا ستاسو په کارکردگی پوری اړه لري چې تاسو به یوازې او یوازې د الله جل جلاله د رضا د دې مظلوم او مسلمان ملت د خدمت او د مسلمانانو د دې پاکې خاورې د دې پاک وطن افغانستان خدمت پرمختګ پیاوړتیا دا به مو اراده وي دا به مو نیت وي او دا به مو قصد وي او دا به مو هدف وي او شپه او ورځ به پر ځان یوه کوئ او په دې لار کې به کوشش کوئ خدمتونه به کوئ هر یو به د خپل مسلک مطابق د خپل مسلک په مقتضا کار کوي انشاءالله چې دې ټولو ځوانانو ته د اسلامي عمارت غېږه خلاصه ده لکه مخکې چې شیخ صاحب محترم وویل په هره برخه کې که تاسې په علمي برخه کې نور پرمختګ غواړئ دروازې درته خلاصې دي که تاسې په مسلکي برخه کې پرمختګ غواړئ دروازې درته خلاصې دي یعنی که هر نوع خدمت کول تاسو د دې وطن او د دې ملت غواړئ دې ځوانانو ته د حکومت یا دولت دروازې خلاصې دي مرحبا ورته وایو او الله جل جلاله دې ته توفیق ورکړي چې د دې نظام د دې وطن د دې مسلمان ملت خدمت په ښه صداقت او اخلاص سره وکړي. زموږ او ستاسې په مقابل کې د افغانستان او زموږ او ستاسې د دین او وطن دښمنانو دومره زیات کوشش کړی دی دومره زیاتې هڅې یې کړي دي دومره زیات امکانات یې په کار اچولي دي چې څنګه موږ او تاسې یو پر بل باندې بې اعتماده کړي یو پر بل مو بې باوري رامنځته کړي زموږ او ستاسې په منځ کې او تر ډېره حده په تیرو لسیزو کې په دې باندې توانېدلی هم وه. نن به موږ او تاسې کار کوو کوشش به کوو چې په هره برخه کې یو محصل وي د دینی علومو طالب وي د عصري علومو طالب وي دا باید اوژه په اوژه ودرېږي چې هم د دې ملت هغه خدمت وکړي چې په دینی برخه کې ضرورت ورته لري هم د دې ملت په هغه برخه کې خدمت وکړي چې په دنیوي اړخ کې دوی ضرورت ورته لري. زما خو مشوره دا ده د افغانستان و ټول اولس ته چې دوی باید خصوصا پلرونو ته کوشش وکړي چې په هر کور کې یو د دینی علومو طالب یعنی یو زوی د دینی علومو طالب کې یو د عصري علومو طالب کې په عصري کې هم یو ډاکټر کې یو انجینر کې یو د یو بل مسلک دپاره تر څو په هر کور د هر کور څخه د وحدت نره راپورته سي تر څو د هر کور څخه د یووالي نره راپورته سي او هغه کار هغه د دښمن هڅې چې کړي دي هغه ټولې په اوبو باندې لاهو کړو. دا خپل ترمنځ تفرقه خپل ترمنځ بدنیتۍ یو پر بل باندې بې اعتمادي یو د بل مخه نیونه یو د بل په وړاندې اعتراضات وړاندې کول دا ذهنیت نور باید ترک سي او د هر کور څخه داسې یو نسل الله جل جلاله راپورته کړي چې هغه د افغانستان د اولس په هر برخه کې خدمت وکړی سي. نو الله جل جلاله دې د افغانستان و اولس ته و ټولو مشرانو ته دا توفیق ورکړي چې په دې برخه کې کار وکړي نوی نسل په داسې یو فضا کې وروزي چې هغه تیر څه ټول هیر سي او د افغانستان په نوي پرمختګ کې بیا دوی په ښه میړانه باندې هر اړخیزه هڅه وکړي او امیدوار یو انشاءالله چې فضا برابره سوې ده هغه تبعیزونه چې مخکې د پر علمي او تحصیلي برخو کې سره ویشل سوي وه یا دا تبعیزونه موجود وه په قومي
لسانی او سمتی برخو کې کم تبعیزونه موجود و کم عداوتونه موجود و کم یو پر بل بی اعتمادی موجود و هغه نور ان شاء الله د منځ څخه تلون کېده. تاسو ځوانانو ته یو ښه فرصت یو ښه فضا رامنځته شوې ده. اوس تاسو مسؤلیت جوړیږي چې په دې وخت کې تاسې په ښه صداقت په ښه اخلاص په ښه متانت باندې ودرېږئ او د دې خپل کړېدلي اولس د زخمونو دپاره پټۍ وګرځېږئ. تاسې ګورئ موږ په هره برخه کې دومره اړتیاوې لرو دومره اړتیاوې لرو چې که هر کال په زرګونو محصلین موږ تاسې فارغان ولرو بیا هم زما په فکر باندې تر ډېرو کلونو باندې موږ تاسې په دې برخه کې په ځان نسو بسیا کېدلی. د هوایي قوت په پیاوړتیا او پرمختګ کې هم موږ تاسې خپلو ځوانانو ته ضرورت لرو تر څو وکړای سو چې په دې برخه کې د هر هیواد او هر چا د احتیاج څخه راووزو. په دفاعي چارو کې د خپل هیواد باید په هغه پیمانه برخه واخلو او کوشش وکړو تر څو ټول احتیاجات موږ تاسې پوره سي. همداسې په صحي لحاظ ګوري زموږ او ستاسې مریضان اوس هم مجبور دي چې بهرنیو هیوادونو ته ګاونډیو هیوادونو ته د علاج دپاره ولاړ سي. دلته په هغه کچه صحي خدمات موجود نه دي چې موږ او تاسې د هر نوع مریض او د هر نوع مرض علاج په خپل هیواد کې وکړای سو. دا یو ډېر لوی ضرورت دی زموږ او ستاسې چې د دې دپاره باید په هره کچه چې وي په هره پیمانه چې وي موږ او تاسې هڅه او کوشش وکړو. د معادنو استخراج دی چې نن موږ او تاسې باید دا خپل معادن استخراج کړو او د دې ملت په ګټه د دې ملت د خدمت دپاره یو کارو او کار ورڅخه واخلو. دا استخراج اوس هم که هر ځای کېږي تاسې وګورئ چې موږ خارجي انجینرانو ته ضرورت لرو چې هغوی راسي او په دې استخراج کې زموږ سره برخه واخلي او کار وکړي او په مسلکي لحاظ باندې دا چاره ترسره کړي. په دې برخه کې ګورئ موږ او تاسې څومره لوی ضرورت دی او څومره لوی اړتیاوې لرو. سړکونه دي چې جوړوې اراده او عزم موجود دی انشاءالله چې د افغانستان ټول سړکونه هر ولایت ته هرې ولسوالۍ ته هر کلي ته به رغېږي که خدای کول. په اوسني حالاتو کې زموږ ستاسې د افغانستان د حلقوي سړک هم نه دی جوړ. نو که په زرګونو ځوانان یوازې د سړک جوړونې په برخه کې انجینران ولرو هم زموږ او ستاسې دپاره کفایت نه کوي. ځوانانو ته مو پیغام دا دی چې په هر قیمت وي خپلې زده کړې بشپړ کړي او د هیواد ضرورتونو ته وګوري چې په هره برخه کې زموږ ستاسې زیات ضرورت وي هغه رشته اختیار کړي هغه رشته اختیار کړي او په هغه کې هڅه وکړي کوشش وکړي خپل ځان په کامله معنا باندې هغه اندازې او هغه اوج ته ورسوي تر څو موږ تاسې په هره برخه کې د نورو د احتیاج څخه راووزو او خپل مسلکي ځوانان ولرو تر څو په احسنه طریقه په ښه شکل باندې د ښه اخلاص او ښه نیت په موجودیت کې هغه کار چې په دوه کلونو کې خلک کوي موږ تاسې یې په یوه کال کې وکړو. نو د افغانستان وضعیت او حالت داسې دی چې زموږ تاسې څخه ډېره زیاته هڅه غواړي کوشش غواړي او ډېر زیات اخلاص ته ضرورت لري. دا ملت پر تاسو ټولو باندې حق لري
چې تاسو به خدمت کوی، تاسو به اسانتیای ورته برابروی، تاسو به د نورو د احتیاج څخه ځان باسي. هغه تکالیف چې نن پر دې ملت باندې په مختلفو برخو کې تیریږي، د هغو څخه به یې ژغوري. دا ستاسو مسؤلیت دی. دا نن چې فارغه کېږي، دا دروند مسؤلیت مو پر اوږو باندې باریږي. تر هغه وخته چې تاسو بیا دا مسؤلیت په کامله معنا ادا کوئ، دا به ستاسو پر اوږو یو بار وي، او د ژوند تر پایه به په دې هوډ او په دې ژمنتیا کې اوسېږئ چې موږ به پر شا باندې نه راځو. مایوسه کېږو به نه، کار به کوو، خدمت به کوو، ستړیاوې به ګالو، کوشش به کوو. نو بیا کولای سو چې په ډېر لږ وخت کې په ډېره ښه طریقه موږ تاسې د خپل وطن آباد کړو، ویرغوو، او خپل اولس پر ځان باندې راټول کړو، خدمات ورته وړاندې کړو. ګورئ، دا کار چې دی، دا یو درد ته اړتیا لري. تاسو په زړه کې باید یو درد ولرئ، یو بی سکون حالت باید ولرئ، او قرار کښېننئ. پر ځای باندې باید تاسو داسې بی تاب اوسېږئ چې قرار ونه نیسئ، چې تر څو په هغه برخه کې چې تاسې ته مسؤلیت راجع کېږي، هغه مو په ښه طریقه انجام کړی نه وي، او ماښام ستړي و کور ته ستانه سوي نه یاست. تر هغو پورې باید ضمیر قرار ونه نیسي، تر هغو پورې باید ضمیر مطمئن نه سي. بیا انشاءالله تاسې به ګورئ چې دا وطن څنګه نه سي آبادېدلی، دا اولس بیا څنګه نه سي پر قراره کېدلی، او دې خپل مظلوم او کړېدلي اولس ته څنګه موږ تاسې خدمت نه سو کولی. نو که دا درد زموږ ستاسو سره موجود و، دا احساس زموږ ستاسو سره موجود و، بیا دا چارې اسانه دي. نوره دنیا هم داسې نه ده چې هغه سره یا پیرانانو مرستې کړي دي، یا د اسمانه څخه یو مخلوق راغلی دي، دوی یې پر مخ بیولي دي. دغه زموږ ستاسو رقم انسانان دي، دا زموږ ستاسو رقم دماغونه، زموږ ستاسو رقم ذهنونه، زیرک انسانان چې دلته موجود دي. زه فکر کوم چې په ډېره دنیا کې به دا وجود نه لري. لږ کار درڅخه غواړي، لږ ستړیا درڅخه غواړي، نور انشاءالله هدف ته رسېدونکي. نو زه خپله وینا نه اوږدوم. الله جل جلاله دي دا سپېڅلی فراغت ستاسو دپاره مبارک کړي. الله جل جلاله مو د دې وطن، د دین او د دې اولس خادمان جوړ که. الله جل جلاله مو د خدمت مصدر وګرځوه. الله جل جلاله دي خپل رضا او د دې مخلوق رضا او په دنیا و آخرت کې کامیابی تاسو ته در نصیب کړي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.